नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशराफ उम्मती हमलतुल कुरआन व अस्हाबुल लैल औ कमा क़ाला अलैहि सलातु वस्सलाम। शवक़ महब्बत सर दरूद शरीफ हुआ है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व बारिक व सल्लिम। इज़्ज़तमंदो स्तासुदी मदरसा व अलाक़ा की नन कुरानी करीम द अल्लाह कलाम इख्तिताम तरसीदले दे। बाज़ी माशुमानो बांदे रब्बुल आलमीन फ़ज़ल व इहसान ओको चिद कुरानी करीम द अलवई दौलत रब्बुल आलमीन द आगीन नसीब को खुशकिस्मत दी अगा प्लारान अगा मैंदे चिनने अल्लाह तबारक व ताला बचो त कुरान करीम नसीब को। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई, मन अहब्ब अहदुकुम अय्युहद्दिस रब्बहु फलयक़रइल कुरआन। नबी अलैहि सलाम फरमाई, सोग दागवाड़ी चीज़ दखपल रब सर खबरी वकम। सोग दाख वखई चीज़ दखपल रब सर खबरी वकम। फलयक़रइल कुरआन नुदे दे उलवली कुरान। दब बची ची कुरान के लिए गया दी दादा अल्लाह तबारक व ताला सर कलाम दे उद अल्लाह प खबरों की मशगूल दी। अल्लाह तबारक व ताला डेर फजल व इहसान वको चिदालवई दौलत अल्लाह नसीब को। दासुबा औरीदली उलमाउना हाफिज इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाहि अलैहि यो डेर लोई आलिम तिरशवे दे। हाफिज इब्न हजर बांदी मशहूर दे दे चिकल द पिंजो कालो शो नो द कुरान करीम हिफज शोरो को। पिंज काल उमर के पयवरस की सूरह मरियम याद को। पयादो बानी यवरस की सूरह मरियम याद को। कुरान करीम शोरो को हिफज को चिकल द हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाहि अलैहि उमर नख कालशु नो नख कालो प उमर के हाफिज इब्न हजर द कुरान हाफिज नख काल के अल्लाह द कुरान हाफिज को। ये किताबों की बेली कली दी और तारीख की इश्ता दे बुंग बदे खल्क तवे चे हाफिज इब्न हजर नख काल उमर के द कुरान हिफज करे। ताबवी बलबवी मुली सेफ दाब ऐसी किताब की लिखली मना दा असी सुनी सुनाई खबरी दी मुली सेफ नख काल उमर के बसंग सड़े द कुरान हिफज कई। मुंगवेदा उमना ज़कची कुरान मोजिज़ा दा। कुरान बबल किताब मकियास कवा श्ता हाफिज नख काल उमर के हिफज दा के देश खुता न मनला मावेजा यो दवर बराशी चितबैरा सर उमनी नंद पीर रसदा त तेर पीर पौरस यवा हफ्ते उशवलम जमुंग जिल्ला बुनेर के द बना तो यो मदरसा दा द अगी खत्मुन उजवर तलाड़म प्रोग्राम यो द बना तो ख मशहूर मदरसा दा जमुंग जिल्ला बुनेर के दा माशुमान कुरान करीम हिफज करे जिनको माला ये वो जिने रावले गला माशुमा वे मोली से इब्तिदी सबकुम वो रही वे द कुरान हिफज वको मावला 1000 रुपये वर्कडे तपोस में को मैं उमरी सुमरे दे वे उमरी नखा काल दे। मैं अल्हम्दुलिल्लाह द हाफिज इब्न हजर अस्कलानी तारीख नन मदारिस उज्वंदे को अल्हम्दुलिल्लाह तासु द मदारिस नूर सवाड़े नख काल उमर किम दर तद कुरान हाफिज अलुर हवाला कड़ला तो नूर सगवाड़े द मदारिस सुना। मैं अल्हम्दुलिल्लाह खल्क उली दल वैली दल वसौ उबय खयुदरता सुनी सुनाई हुई बात बनाई
तावेदाई 80 किताब की लिखली मैं तो हाफिज इब्न हजर मुतालिक न मने राशा ची स्ता पकूर की स्ता लूरी होता ते के नुम चे वाला द नखो कालो प उमर के द कुरान हाफिजा इंशाअल्लाह नूर बमुवी ने के खैर हाँ इंशाअल्लाह डेर बसवी ने दी उम्मत के यौसू का सतीर शिवी दी चागी प यौ रकात की कुरान खत्म करे दे यौ रकात की आगे की यौ उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हुम आगे की यौ तमीम दारी रजी अल्लाह तआला अन्हुम वो आगे की ज़मुंगा उस्ताद द मज़हब इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह यौ रकात के इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह कुरान ख़त्म करे वो सनी दौर आलिम बरापासी ने वो इमाम अबू हनीफा समा पशान आलिम हो हम स्ता पशान आलिम यौ रकात की कुरान ख़त्म करे और इंशाअल्लाह लरी बनी तवैदामिम अकल नाली जमदा खुडेर आसान खबर द मुक्तदियान पैदा का के खैरी तो कसानो गोरा जब हाफिज कुरान गोरा मा ओ बदरेगी पसियो जब और तवाम ची पद्वो रकातो के वाला कुरान खत्म कौ दी बस शाता वालाड़ी इंशाअल्लाह खो मुक्तदियान बता सो गोरा जगह जिस्सा सोदरे द बकरानी बल्कि अलमुंगियो हाफिज वर को तराऊ द पारे ओ मस्जिद ल सखो अगम गलती करे वा अवल रकात के पौ सबक हुए तो टोल मुक्तदिया निजान पसे वद रहल मां सरे सरफ दौरा के हो चिपबल रकात के ओदरे नो 80 पारे पयो रकात की ब्यागा मुक्तदिया नो रजा के वला टोल खपशी ब्या जाओ रजा का वा खैर दे ब्या बदिसी ने के खैर दे ब्या अगर तमे दुम रसूर न वकड़ल ची ब्या बगोर दिसी ने के ना खो खलक मुट करेगी कना नो मुक्तदियान तासु पैदा कई और पद्वो रकात के कुरान और अवल दा हाफिज कुरान बदल मुंगा दर को इंशाअल्लाह कुरान करीम मौजिज़ा दादा अल्लाह कलाम दे हाँ दादा अल्लाह कलाम दे दादी सी वड़ू वड़ू हाफिजान होता अल्लाह यादी वड़ू वड़ू माशुमान होता वड़ू वड़ू माशुमान होता दा मौजिज़ा दा ज़बल और प्रोग्राम लतले मदरसे वाला तलार के उलाड़े मुंग मदरसे तबलगजी हाफिजान पता मदी खोटेम डेर ना वक्त मैं उस नशमतले मातेवी 24 हाफिजान उनकी नवली दी कुरान हिफज करे दे उसम के नवली दी ओ कुरान वाई वे पौनी म घंटा वर तपाते दा न 24 वाला बा कुरान पयादो खत्म की सली रिश्तन हाफिजान पयो शवारूस के कुरान खत्म वल दा द कुरान करीम द अल्लाह किताब दे दा मौजिज़ा दा मौजिज़ा दा इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह द स्वार लसुकालू प उमर क्यों रागे द इमाम से ने दे मसले तपोसु को विचियो अलग द मसखुतन मुंजु के उरुस तो बालिग ते बदा मुंज दोबारा कई इमाम से बरते ओ कई बे पद खोस फरश शकना वेदा बकई न इमाम मोहम्मद से लाड़ पूरी पमान जोदरे दैख पला मसला उमर स्वार लसकाल इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह चोर तो वकतल वे अल्लाह बती डीर कार अली दे माशूम सौरज प्लार सौरज पस प्लार द मट ननी वले इमाम से लहरावस वेदे बता सर सबक वाई दिसिम दवरो वो जमुंग मजालिस और जमुंग तदरीस और जमुंग मजालिस अगी तरस इमाम से चोर तो वकतल वरते वे दे चिदे द कुरान हिफज न दे करे जमा द शागिर्दे द पारा द कुरान हिफज शर्त दे ब हिफज कई अल बराज वे बोई से वापस से वो ले क्रिक वो रजी पस इमाम मोहम्मद रहमत इमाम मोहम्मद इब्नुल हसन अश-शेबानी रहमतुल्लाह अलैहि रागे पर सबक के केना इमाम से बरते माता त हिफज वे ले वे हजरत हाफिज तो तपोस रानवका वो रज़ की कुरान करीम पयादो याद करे और द इमाम से मजलिस के नासो खास मुज्तहिद दे इमाम मोहम्मद इब्नुल हसन अश-शेबानी रहमतुल्लाह अलैहि स्ता इल्मियत दागी इल्मियत तरस दा यो दवरो यो पाक दवरो पाकान खलको ची कुरान यादवल
کې بنس قرآن به په یادو باندې یاد تو وای مولی صاحب دا کچ عمر کې تا او خودل نسی مشر عمر کې راته خینه د قرآن حافظ چې دا مشران قرآن شروع کی دی ماشومانو ته مې ځکه ووې تاسو ته دا علما وایي بچې یاره مولي صاحب دی لا ډېر رکوټې دی څومره رکوټې دی د لسو کالو عمر به یې دی وایي رکوټې دی زه هم زه د لسو کالو په عمر کې حافظ جوړوم رالیږئ چې لس کاله کېږي چې ما ورته پګړۍ وخلي او تا ته یې دوباره حواله کړم ترس مه کوئ په بچو دا داسې ماشومانو ته قرآن یادوي دا مشران هم لاس کې شیخ العرب والعجم حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ چې کله انگریزانو جیل تک عمر 70 یا 75 سال چې جیل شنو په جیل کې قرآن شروع چې شروع کو نو تاریخ لیکلی دی چې حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ د 70 یا 75 سال په عمر کې په جیل کې 20 سپاره قرآن په یاد کړو د 70 او د 75 سال بابا 20 سپاره قرآن یاد کو تو مولی صاحب د دین بر راته وخه یو عالم لیکلی دی وی دوست مې کراچۍ کې ما سره اطلاع راته وکړه چې د قرآن حفظ مې وکړو راشه وی ورلما دغه دوست خواله لاړم چې ورلم اومه قتل ورتا 90 سال عمر یو د قرآن حافظو چې ما ورته وکتلو په وجود یو ویخت تور په نظر نه راتو نو روزي او نه بریتو یو ویختی په وجود سپین تور نو 90 سال عمر کې الله د قرآن حافظ کو ډیر د خیر خواهی معامله ور سره الله وکړله چې الله ځان ته غوښتنو حافظ قرآن وغوښتو چې الله ځان ته غوښتو حافظ قرآن وغوښتو داسې مشته چې حفظ کړی او چې الله ځان ته غواړي نو سینې نه قرآن وتلی داسې مشته قرآن لولی قرآن چې آخر قرآن سره ډیر مینه کوي قرآن ډیر په مینه لولئ ډیر په شوق موږ خفه په دې یو چې دا د رمضان مبارک میاشت را روانه خفه سړی په دې شي چې داسې دورو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ورځ خپلې محلې نه بلې ته تللی و د دواړو جهانو سردار بلې محلې ته تللی و د چا محلې ته تللی و د ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ محل الدتی چا تپوسو الله حبیب سکے تاسو دل د سکوي وې دل تراغله من وی ولې وی دا اشاعره ډیر خپل قرآن لولي زرا غلم چې زد دی قرآن واورم دی ډیر خپل قرآن لولي زوامه چې د رمضان المبارک میاش شروع کېدلې تاسو معلومات کولې چې کم قاری صاحب خکل قرآن لولی پا کم سے کہ کم قاری صاحب بخکل قرآن لولی چې زدا خکل تراوی پا خکل آواز قرآن وورما دا شوق پا تاسو کے کل پیدا کی زوانانو دا شوق با کل تاسو کی روچتیگی چې تا خپل محل پریدی و بل زیت تلے تا خلق وی تسکے یار دا قاری صاحب دیر خکل قرآن لولی زب سکال دا تراوی پا دپسے کو مخا ذکر نبی علیہ السلام با دا قرآن اوریدو دا پارا دا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ محلی دا قاسم نانوتی رحمت اللہ علیہ بارک رازی دا یو حافظ قرآن بارک وورد القاری ویڈے دیر خکل قرآن نولی ویزم پسے چی تلاوت وورم چاورتوی حضرت بریلے دے مسلکی اعتبار سر بس قرآن خکل لولی زم قرآن حضرت مزے دارلوم دیوبند فتوہ موجود دا وینا زم قرآن اورم حضرت راگ شاعت پسے ودرے دا شوق پکلی چی مونگ پا خکلی قاری پسے شاعت ودرے گو او دا ٹولی تراوی پسیو کو ورطوائی چی یارا مڑا پاوبان دیا وی وسی پارا وایا قاری سے پا دی وہ اجتماعی اجتماع قرآن ختم کا مڑا چی دا ٹولش روجم پا دی کلی قرآن
शहर रमضان الذي انزل فيه القرآن دا خود قرآن میاشتا چیزی پا قرآن کی تیرک اب سی منزو کو راغے بل پیر ملگرو توی بیانزو چی دا سحر منز پسی وکما دا سحر منز چی دا قاری سے قرآن لولی اس پسی شاتا دا سحر من بانی دا دارلوم دیوبند ملگروی سید حضرت راغ شاته ودره چې منځ شو خلق ولي او دا خو قاسم نانوتی رحمت الله علیه راغله دا سکی خلق الګوله جوړ شو هغه امام راغه قاسم نانوتی رحمت الله علیه ته حضرت څنګه ما پسې شاته ولاړ لکه د دارالعلوم دیوبند فتوا موجود ده مثال ز مسلکی اعتبار سره بریلې یما ستاسو فتوا موجود ده تاسو ما پسې شاته څنګه منځ کو قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ ورطوئی ویزد قرآن دی عشق راوستے موتا پسی شاہتا ودرولے نور اسم نشت اگا پاسی دو حضرت دوئی لاس راکا حضرت دوئی لاس راکا زدی سی مشران لرم وی لاس راکا چی لاسی تی واغستو خپل لاسی دا قاسم نانوتی رحمت اللہ علیہ پلاس کے خود وی زما د نن د بریلیت نما توبه ویستله حضرت او ستاسو پلاس توبه وباسما ما اولیدل چې علماء دیوبند کې دومره عشق د قرآن موجود دی ما ته پته نوا چې ته دومره د قرآن عاشقی چې ما پسې شاته ودرولې دی عشق خلق به څه وایي تا پسې به خلقو څومره خبرې کړي هغه به بس د قرآن عشق راوستې ما او تا پسې شاته ودرولې نمونگ چی در رمضان میاں شروع شی نا پا کم جماعت کے پا لنڈو کے چی لنڈی کی گی پا لنڈو کے لنڈی لنڈی خطول کی بوگدوی سمیں خو بدے لنڈو کے بدا لنڈی سوک کئی دادی سی قرآن با سوک ہوئی چی سپے نپوئے گا ما دادی سی تراوی با کم امام کئی چی سبحان ربی الاعلا پکی نئی دادی سی تراوی با کم امام کئی چی سبحانک اللہم پکی نئی چی پا دقی پسی ودرے کما چی زر کور ترازما او شیخ زکریہ سے رحمت اللہ علیہ لیگی لی دی وی چی دا رمضان المبارک میاش پرال زم لگا مشورہ ورطا وکے مشورہ دی میاشتا مشورہ وکے مشورہ کور کی بچی کے نوے زنانہ کے نوے وی مشورہ کو یو دیسی میاش را روانا دا چی نوم ورلا اللہ یخیدی دی نور العرب نومونا یخیدی او شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن چی دا غینم اللہ منتخب کرے دے دا قرآن یو میاش را روانا دا مشورہ نکو مورے خورے لورے رورے پلارا یو مشورہ نکو طول کال دا قرآن نلری پاتی شوی یو مشورہ نکو ولینا سمشورہ کو دیسی مشورہ بکو کنا چی دے رمضان المبارک میاش شروع شی چی 24 گھنٹوں کی زمون پکور کے خام خواہ یو تند قرآن تلاوت کی چی دا بن خالی کو نمبر بجوڑ کو نمبر شیخ زکریہ سے رحمت اللہ علیہ رکلے دے وی چی دا رمضان المبارک میاش پشولا زمون دا کور زنانو قربان بی پیشمنے تیارو بی رو جماعت تیارو دا کور دا کار سرسر بی پینزل سوشپاڑ سپارے دورزی دا قرآن کریم تلاوت کا ہر ورز زمونگ دا کور زنانو اے سم خیال لے چی او زنانہ رو جماعت ماخام تیاری پخلے کی او دے دورزی لسی پاری قرآن لستی اللہ اکبر دا پیشمنے تیاری او لسی پاری قرآن لستی چی دا رمضان پخون پوشے دا قرآن میاشتا چی تراوی ختم شی مولی سے قاری سے بودرے گا مڑا اسی قرآن وایا منگ بیور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پلار روان تلاوت آوازی ہو اے دا آواز دا چا دے ویدا دا ابو موسیٰ اشعری دے دا دیر خوگ آواز ہو دیر خوگ دیر خون کینو چی کل خوگ آوازی او یو مجوید قاری بھی او سڑے پسی قرآن شاتا ولاڑی او قرآن اوری چی تاسو تا زمانہ را یادش تاسو تا لگ وقت را یادش چی لگ پمزد رمضان پوشای چی رمضان ستوائی رمضان دا سمیاشتا قرآن او رمضان نا بزا پا قرآن کی تیرو
دا بس په قرآن کې تیرو. نبی علیہ السلام چې تلاوت اورید خو کې ورته کې خود لار کې ورته ولاړ. ابو موسی اشعری قرآن وی او نبی علیہ السلام لار کې ولاړ. بیا ورته جمعات کې وی ابو موسی اشعری مستا تلاوت اوریدو. تا زما تلاوت اورید علا قلبک دا قرآن خو ستا په راغلی و ستا په زړه نازل شوی دی تا زما تلاوت ته غوږ ایښی او ابو موسی اشعری تا ډیر ښکلی قرآن وی زه ورته لار کې ولاړم. وی د الله حبیبه که ما ته پته وی چې ته زما تلاوت اورې تا غوږ ایښی دی ما به نورم د اواز ښایسته کړی و ما به نورم ویلیو چې امام الانبیاء زما قرآن اوري ما به تلاوت نور ښایسته کړی خو ما ته پته نه وه چې ته زما قرآن اوري. چې دا علما په سیدی سی په صف کې ولاړی او مخې ته یو قاری صاحب مخې کړی قاری صاحب قرآن لولا ځوانانو ټوپۍ په سر کړي او ولاړ یې قرآن اورئ قرآن کورونو کې مشوره وکئ وایي دا میاشت په قرآن کې تیرو. قاسم نانوتی رحمت الله علیه حج لویتلو نو په لاره باندې روانو سفر کو نو د رمضان میاشت راله نو مونږ وی چې په ټول جماعت کې د قرآن حافظ نو د ختم بسی چل کو تراو کې خو نبی علیہ السلام قرآن با اورو سی چل بکو وی ټول جماعت کې د قرآن حافظ نو. قاسم نانوتی رحمت الله علیه خپو وی شورو می وکړلا د ورځې کې ناستم قرآن به می یادو د ورځې به می یو سپاره یاد کړله او د شپې به می په تراو کې واوروله. 13 ورځو کې می قرآن یاد کو می په تراو کې قرآن واورو. زوام کو ډیر کمزوري نو چې 3 ورځو کې خو ختم کوي کنه لس پاریخ کولې لولې ور ډیوټي راکمې کوي کارونه راکم کوي کارونه راکموي ډیوټي راکموي خدا فیسبوک هم بند کوي په دې روزه کې اس بم نه ان شاء الله چې دا هر 3 ورځې پس ته قرآن ختمي هر 3 ورځې پس ناسي قرآن ختمي او دا اختر شپشي او دا اختر سار شي یوم الجائزه نن د انعام ورځ ده عیدګاه ته چې خلق رواني یوم الجائزه ده نن با الله خلق لبدلی ورکی. الله اکبر ما هر 3 ورځې پس قرآن ختم کړي ما لس ختمونه د قرآن کړي نن به مال الله بدل راکړي. نو تاسو ټول تراویح غرب او درس د دې تراو اجر به ته د الله نه غواړي په سر ټوپۍ نه یو مټي وخلی یو ټوپۍ نه یو ولاړي پته ورته نه لګي چې دا امام سوای د دې تراو اجر به تاسو د الله نه غواړئ. د اختر په ورځ تاسو چې زه دا نیت ومې چې د دغې تراو اجر خدای دې نه کي هسې نه چې دغه منځ درله رد کي چې ما ته دې دغه تراوي اډو قبولي نه دي قبولي نو چې د رمضان المبارک میاشت په سړي داسې تېره شي قرآن ته لاس کوي قرآن سره مینه لږه شروع کوي قرآن سره لږه مینه شروع کوي الله به در سره مینه شروع کی کو قرآن سره مینه شروع کړه تاسو قرآن سره مینه کی. زه دې نوکر پیشه خلکو ته هم قرآن شروع کوي که لږه موده پس حافظان نشوی نو ما ته وایه مونږ د باندې مړه خفه کېږو. زه واما چې راځو تاسو له یو له دا پګړۍ تړو چې حافظان هم کو مړه. اورنګزیب علمگیر دا بادشاہی وقت بچی حفظ کو نزواما دا پاکستان دا خوش قسمتی ډیره دا حرمین زمون قبله دا قبله کعبه دا پکی مسجد نبوی دے حرم شریف تے زمون قبله دا خوچے کلب سروے اشولا نو پا حافظانو پا تعداد کی پاکستان 1 نمبر را گئے اول نمبر چې د ټولو نه زیات حافظان په کال کې چې تیاری هغه پاکستان تیاری او صرف هغه حافظان چې کم د وفاق المدارس سره رجسٹر دی ګوره چې کم رجسٹر نه دی هغه علاوه او په تعلیم کې زموږ ملک سیم نمبر دی پته درشته کېدای شي به دې کې ما اول نمبر په تعلیم کې 132 نمبر کې روان یو په تعلیمی اعتبار سره په 132 کې روان یو او د قرآن د حافظانو په اعتبار سره په 1 نمبر روان یو. الحمدلله
دا د دې فقیرانو ملنګانو خدمت دی ښا د دوی خدمت ته سلام په دې بې سرو سامانۍ کې چې 1 روپۍ تعاون د حکومت د مدارسو سره نشته یو اتانیز دا ستو د بل او د بل ضرور پیسې دی او داسې حافظان په دې علماو تیار په دې شکر وباسئ ښا په دې د الله شکر ادا کوئ چې زمونږ ملک په حافظانو کې 1 نمبر دی الحمدلله داسې حافظان زمونږ د ملک یو قاری صاحب راته وي زمونږ د ملک عمرې له تلو کو حج له تلو وی التمه د یو قاری صاحب سند راوړ او د حرمینو د یو امام سند راوړ ما ورته وی ما ته خپل وی چې مونږ مېو کو وبرلم هغه ته به قرآن اورو زمونږ د ملک قاری وی 3 ورځو کې مې ورته ټول قرآن په حرمینو کې په یاد اورو وی چې مونږ مې کو ورتلم او کې ناستم تلاوت صرف مانزل براتلم او ورتلم با وی په 3 ورځو کې ورته ټول قرآن اورو نو وی سند را لراک دا زمونږ د ملک قاریان دي زمونږ د ملک الحمدلله دا خدای پاکستان لور کړی دي دا خدای دې خړو خور لور کړی دي او دا د دې فقیرانو ملنګانو علماو برکت ته چې دسي قاریان او دسي حافظان الله زمونږ ملک لور کړل چې ملکونه په فخر کوي چې د پاکستان قاری دي د پاکستان عالم دی د پاکستان عالم دی فخر په خلق کوي په دې د الله شکر ادا کوي په دې وایي الحمدلله چې خدای زمونږ ملک له دسي مدارس را کړی دي دسي علماء را کړی دي او دسي حافظان هر کال په ملک تیاریږي تش سینه را لېږلې مونږ درته حافظ قرآن واپس پلارا علماء ته دعاګانې کوي ښا تاسو ټولو ته هم علماء ته دعا کوي ښا یو عزم ننو کوي چې د حافظانو بدړه د ویخه قدر کو که حافظ نیم خود حافظ قرآن قدر بد زړه د ویخه کو د زړه د ویخه مولانا ابتاب عالم دلی کلی دی د پلار نوم مولانا بدر عالم وی زما پلار کی یو صفت ہو دا مولانا ابتاب عالم وی دا حافظ قرآن بے ډیر قدر کو حافظ قرآن تا با اخپی نغوزولی وی چی سنگ چی قرآن تا نخپی کوم دسی دا پسینہ کم قرآن وی نبا اخپی کولی حافظ قرآن تا ما لی دیو زما پلار با دومر احترام دا حافظ حال لارے چی خپل عالم مولانا بدر عالم نمیو عالم و حافظ قرآن تا با اخپی نراوست وی چې د سینه کې قرآن وی زما غپلار وفات شو سعودی کې دفن شو سعودی کې تاسو ته پته د سموده پس مقبرو کې بیا نور مړی دفن وی پورا کریک شپږ میاشتې پس زما د پلار قبر وس پړدو چې دلته بل مړی دفن وی ما چې وکتل چې زما د پلار قبر کولو شو ادند می وکتل نو امیلیدل چې د پلار لاش می دسی پروتو څنګه چې ما په قبر کې یخه سالم په صحیح سالم صورت کې ما د خپل پلار لاش شپږ میاشتې پس دسی روغ لیدلې ده مې پلارا دا د هغه حافظانو د قدر برکت چې تا به د الله کلام ته دومره درانه کتل الله کلام ته به درانه ګورئ حفاظ ہوتا علماء ہوتا قرآو تب پیو درون نظر گو رہے انشاءاللہ تعاون باور سرکوئے دا دی پشا با ادرے گئے خواہ کہ عالم نئے دا عالم پشا ادرے گئے خواہ کہ حافظ نئے دا یو حافظ قرآن ملاتڑ خوشا کنا خواہ پشا خوئی ادرے گا کنا کلک خوئی پشا ادرے گا منگستا سبچو تا قرآن خیو خواہ زمانگ دا مدرسو لن تعلیم در توخیم لن دا خلاصہ در توخیم زمونږ د مدرسو لنډه خلاصه ده د پلار او مورې زواما چې ستا بچي ته پګړۍ په سر کېدمه او سره د دې پګړۍ پلاره ستا بچې ستا خدمت ته ودرو دا پګړۍ به یې په سر یو خپې به دله مالش کوي مورې پګړۍ به یې په سر یو سر ته به دې ولاړي دا پګړۍ به وي خلق باغه ته ټیټیږي او مورې هغه به تا ته ټیټیږي انشاءالله زمونږ تعلیم دا دی ښه ستا بچې راشي مدرسې ته ماله
माते वही मोली से प्लार में चरसी दे, प्लार में चरसी दे, स्कूल तलाड़शी वही प्लार में चरसी दे, वाड़ावर तो वही इधर चरसी बचिया पटोल स्कूल की इधर चरसी पर बची मशहूर श जमुंग द मदरसे तालीम दरता खयू खां और चिमुंग लराशी मदरसे था माते वही प्लार में चरसी दे जोम चप बस यो जल्दी भी बस खबर खत्म नमूली से अचरस की जोर तो हम बचिया कागज चरसी दे खुदा अल्लाह सर चरसी दे ता द पारा वली दे, ता द पारा वली दे बचे तो बचरसी ना होए ता द पारा वली दे ता चरसी न दे चर्च इसके आगा मामला द अल्लाह सर द अल्लाह सर चरसी दे खो बचिया ता द पारा वली दे प्लार मुंग मदारिस द चरसी न वली जोड़ो मुंग द चरसी न वली जोड़ो तो स्ता बचे उधरो मा बचिया प्लार तसनुम हुए बचिया मोर तसनुम हुए तो उधरेगा लखा उधरे देश प्लार तसनुम हुए अबू हुए का बाबा हुए का पापा हुए अबू मोर तसवाई अम्मी अम्मी अबू देवाई जमादी बची सर खो न दा जोम बचिया दा अम्मी अबू न दी देवई दी जोम बचिया दा खो अबू न दे दा न दे अबू वही मुली से दे जवाम न दे उधरेगा दे वही अम्मी दा जवाम न दा माता आखिर की वही सदी ची अम्मी अबू नदी नुसदी जमंग न मदरसो दा तालीम दे जोम बचिया दा अम्मी अबू नदी दा द जन्नत व दरवाजी दी स्तापकोर के खबचे दा व दरवाजी दी बचिया दा अम्मी अबू नदी दा अबू ची दे औसतो अबवाबिल जन्ना दक्का अबू ची दे दा दे द जन्नत मियन जनाई दरवाजा दा वही मोली से दागा गिरा निश्ता वंदा तपोस फते अल्लाह के मोली से मुन न कई वम बचिया दा तपोस फते अल्लाह कई सादा पारा द जन्नत मियन जनाई दरवाजा दा बचिया दे वही अम्मी अबू दे जोम नदवाड़ा द जन्नत दरवाजी रे हम ते माल सबक लराजे मोर अपलार दवाड़ा खुशाल प्रे दे अम्मी सबक लजमा अबू सबक लजमा ता तद्व दरवाजी द जन्नत कोलावी और चागा खप प्री दे माल राशि द्व दरवाजी दर तद जहन्नम कोलो प्रति द लसु कालो प उमर के ची द बची ज़हन के प्रियो दी ची दा दवाड़ा मा द पारा द जन्नत द्व दरवाजी रे दे बा मोर तस्पे हुई दे बा प्लार ता मोबाइल हुई वही द प्लार मिसाल द मोबाइल ले का इजिलोड वर्ता कई नो कार कियो ची न कई नो न कई दा मिखपल उरी दिली दी जवामा द प्लार मिसाल तो वही द मोबाइल ले जवाब नबी अलैहि सलाम वही औसतो अबवाबिल जन्ना प्लार द जन्नत मियन जनाई दरवाजा दा रिज़ा रब्बी फी रिज़ल वालिद रज़ा द रब पर रज़ा द प्लार की ता प्लार खुशाल और रब खुशाल है प्लार खपा दे रब खपे बिया बच्चे प मिसाल पो ना माशुमान प मिसाल खपुएगी कना मुंग वर्त तारीफ को कना इसम अर अगी कलिमे तो वही चिखपल माने के मुस्तकिलियो प एतबार द हैअत सर दलालत न की पयो द द्रियो जमानो बांधे लका रजुलन दे वही लका संगा जोर तम टोपई बे पसरी वी लका संगा वाम तनवीन बे पसर कड़ी पशोरो के बे लिपलाम रागले लका अर रजुल या रजुलन मिसाल सरवाड़ीर खपुएगी कना नमंग सस दे बचो त मिसाल खयू दे वही मुली से माता द प्लार द मख मिसाल न खे चिजागे तो गोरम ची बिया जान पोमा माता द मोर द मख मिसाल न खे जोम वली न बचिया वही दा नवर दे नवर नवम बचिया दा दे ढेर कमजोर है मिसाल वी नवर स दे स्ता द मोर मख और नवर ना नशी बराबर है मुली से भी वो मिसाल रहा तो वखाया जोम बचिया खुदाई दे गट सड़े का बचिया तो खु मुंस के कने हुई आओ अब द जी मुंस के तनियत के सवय ए वे मख में का द काबी शरीफी पलूर का नालूर तरफ तो हुई मख में द काबी प तरफ को अल्लाह अकबर बचिया तो जी मुंस के नो काबी तरफ तय के कना हुई आओ हम काबा दिली दलीगा वही काबा में न दली वो हम तस्वीर की दिली दली दे हुई आओ जोम बचिया खुदाई दे गट सड़े का खुदाई दे हज लबोजा खुदाई दे उम्रे लबोजा सरद खुदाई द मोर और प्लारा बोझ बच्चे चे अल तलाड़शी अतवाफ द बैतुल्लाह वकी और द पल्लकुन खलकु विनी ची दिसी रवान दियो द खुदाई द कोर नतावी
خدای دا تاویدل عبادت تے آو کہ اس نوام عبادت تے آو بس دا تاویدل عبادت تے چرل صرف تاویگا دا دی کور خصوصیت تے صرف تاویدل چی دا کعبین سڑے گرزی گیر چا پیرا کنا حدیث مبارک کے رازی دے دا رحمت پا دریاب کی ڈوب روان دے ڈوب نو ہم بچیا چی وہ چکری پورا کی نو سیٹ تو ودرے گے لگا دورا کاتا منز وکے مقام ابراہیم او کعبہ با مخی تراولی بچیا چی منز وکے لگ خرانیز دیشا و دے کعبی تا دیسی نیغ نیغ اگورا چی کعبی تا نیغ نیغ اگوری خپا دی غڑی دل استرگو کعبہ اوینی بیا براو گرزے او دمور مخ تب اگوری دا کعبہ او دمور مخ اللہ یو برابر کری دی بچی دا کعبہ نو پلار تیوی راش زمان دا بچی دستر بندی دا چی تراش پلاری لگ خپاو تی کنا اور تیوی اورنگ زیبا تا خستا دا بچی دستر بندی دا نو تاج بتا تا میلاویگی جوڑا بتا تا میلاویگی نو زمان بدی کی صدی چیز حاضر شا وی اورنگ زیبا زبا اللہ خوشالوے چی تا قرآن یاد کڑے وے او ما تا خلق ویلے وے چی نند اورنگ زیب دا حفظ ختم دے اورنگ زیب زبڑیر خوشالو دا اق ورزن اورنگ زیب علمگیر قرآن شروع بادشاہ قرآن با یادو پلاری لاجوندیو چی اللہ دا قرآن حافظ کو پلار تر رابطہ اکلوی پلار راشا نن اللہ ستار مان پورا کو نن اورنگزیب چی ستا بچے دے اللہ دا قرآن حافظ کو یقینو کہ چی اللہ دا قرآن سینو تا دندکی فلگا شورو وکے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَحَلْ مِن مُدَّكِرْ اللہ وی آسان کڑے میں دے راشی اللہ آسان کو دیر آسان کڑے دے خواہ دا حافظ قرآن دیر بختور نہیں چی دے پتراؤ کی ادرے گی دا حافظانو دا مانگ میا شمرالالا قرآو دا سیالی میا شمرالا دا قرآن حافظانو دا سیالی میا شمرا علماء دا عبادت میا شمرالالا او قرآو استاسو دا سیالی میا شمرالا دا حافظ قرآن چی تراؤ تا مخ کی شکنا دا مونگ چی وایو پا یو حرف لس نیکی دی دا اغی وقت کی دی چی کل سڑے پا یادو بے او دس دا قرآن تلاوت مسکولی خوی نشی پا یادو چلوی او چی پا او داسکی او پا مانزکی او پا ولاڑی پا یو حرف اللہ سل نیکی ورکی سل حافظ قرآن پا مسلو درے گا تو چی پا خیر اشپوائی من الجنت والناس سو کم حافظ قرآن زاندر تلوگے کم تا 23 لاکھ حروف الوسطل قرآن کی درش لک حروف تی او پا یو حرف اللہ سلنے کئی ورکی حافظ قرآن قرآن حافظانو بچو تکڑشے قرآن تکینے قرآن یاد کے بچو قرآن یاد کے قرآن لٹے مورکے خط شیخ سے بردوی حافظ سے تلاوت کے جیما تا ٹیم نمیلاوی ادھا حسنی حافظان جیما تا ٹیم نمیلاوی زون تا حافظ جتری سپاری تا دورا زینن ولی تا دا قرآن استانا دا قرآن بی قدری کی دا قرآن حافظ شیخ سے توی ما تا ٹیم نمیلاوی شیخ سے بردوی غرمر اٹھائی خوری وی آو وی سمر ٹیم دی بڑوڑائی لگی وی دا لسو منٹ تو نوالا دا شروع دیکھا کہ ماخام روٹائی پوری دیکھاو بھی سمرہ ٹیم دی بڑوڑائی لگی ماخام اگا حافظ سے برتوئی دا لسو منٹو نوالا دا شلو منٹو شیخ زکریہ سے رحمت اللہ علیہ برتوئی لکہ شل منٹ دی غرمد روٹائی سو شل منٹ دی ماخام حافظ قرآن برتوئی آو شیخ سے رحمت اللہ علیہ برتوئی وی دقا دا ڈوڑائی دا ٹیم دا قرآن تلاوت دا ڈوڑائی خلق پا بیٹے بٹے ڈوڑائی دا خلق ٹیم نو بس دقا دا ڈوڑائی ٹیم قرآن لمنتخب کے دا قرآن حافظانو دقا ٹیم تلاوت کوئی او ڈوڑائی بزاک دا پخبل ٹیم دا ڈوڑائی
او د نونای ټیم رالی او هغې کې د مینه کوئ. الله ډېر لوی دولت درکړی، ډېر لوی دولت. ابو عبدالله دا د قرآن حافظ و. ابو عبدالله حافظانو دا تاسو ته وه. قرآن سره قرآن لولی، قرآن لولی. دا موبایل د سړي نه یاد قرآن یېري. یقین وکړه چې دا فیسبوک د سړي نه یاد قرآن دې کې به زنانو تصویرات نه راځي مخې ته، په دې نظر نه لګي. دی وایي زنا دا چې یو نظر ولګي دا یاد ساته، یو آیات په درنه د قرآن یېرېږي دا یو نظر، یا به یو رکوع یېري خاله یاد. ابو عبدالله دا د قرآن حافظ وی خپل استاد سره په لاره باندې روان، په لاره تلمه خپل استاد سره چې ومې کتل یو ښایسته هلک مې ولیده. ابو عبدالله خپله واقعه لیکلي وی چې ومې لید داسې نظر مې ورته لږ مې خیالات بدل شو، غلط نظر مې هغې هلک ته او استاد ته مې وی چې دله به هم خدای عذاب ورکړي دا دومره ښکلی الله پیدا کړي. استاد راته وی چې ګناه دې وکړله سزا به الله درکوي، خو چې کله وي د قرآن حافظانو واورئ وی چې کله وي. ابو عبدالله لیکلي دي وی چې د حق ګناه مې 20 کاله پوره شو، ګریک 20 کاله پس رانه الله قرآن په یېړه په یوه ورځ رانه وی قرآن په یوه ورځ رانه قرآن د قرآن حافظانو ډېر احتیاط ډېر کوشش کوئ، ډېر پال کوئ د قرآن حافظانو. قرآن ډېر زر وځي د سینو، ډېر زر وځي قرآن د سینو. په دې شکر وباسئ زموږ ملک نه دی پاکستان، زموږ ملک چې دی پاکستان. په دې شکر ادا کوئ چې سروې وشوله د حافظانو د علماو مبارک چې سروې او د پلار مخ الله یو برابر کړي. بچا چې کعبې ته ګوري لس رحمتونه راورېږي او د مور او پلار مخ ته چې ګوري الله د یو حج قبول شوي اجر درکوي. بچیا زمونږ د مدرسو تعلیم دا دی، ښه بچی دله حافظ کو، بچی ته تا ښیو، ستا مقام ښیو، د مور مقام ښیو. رب العالمین دې د عمل کولو توفیق راکړي. وآخر دعوانا ان الحمد لله.